الله تبارک و تعالی ورته وفرمایي ای فرشتو لاړ شئ تاسو د حافظ قرآن استقبال ته ورشئ تاسو د حافظ قرآن سیکورټي ګارد لاړ شئ تاسو د حافظ قرآن حفاظت کوئ السلام علی من لا نبی بعده وعلى أفضل الرسالة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ټول د زړه په شوق سره په اوچت اواز سره درود شریف ووایئ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مندو ستاسو په دې علاقه کې ستاسو په دې مدرسه کې ماشومانو د قرآن ختمونه وکړل او د قرآن حافظان ترې جوړ شول نن ډېرې میندې داسې میندې دي چې هغه د قرآن د حافظ مور جوړه شوه نن ډېر داسې پلاران دي چې هغه د قرآن د حافظانو پلاران جوړ شو ته به وایي مولي صاحب څه چلو شو خیر دی که زما بچه حفظ وکړو نو څه چلو شو زه درته واما ستا بچي علوم حاصل کړه کوم علوم به چې پیغمبرانو حاصلول مبارک شه تاسو به د علماو نه دا خبره اوریدلی وي وایي کوم بچی چې قرآن حفظ کی د نبوت علوم حاصل کړو د دې خبرې مقصد څه دی د دې مطلب څه دی مخکې چې څومره آسماني کتابونه تیر شوي دي د هر آسمانی کتاب حافظ به صرف د زمانی پیغمبر و د تورات حافظ صرف موسی علیہ السلام د انجیل حافظ صرف عیسی علیہ السلام د زبور حافظ صرف داود علیہ السلام د زمانی پیغمبر چې بپلار باندې روانو خلکو بډیر تعجب کو وی وګورئ دا د آسمانی کتاب حافظ دی نن ستا بچی قرآن په یادو باندې یاد کو دا اعجاز الله صرف قرآن لور کړی دی چې پیغمبر خو فرېده وه امتی خو فرېده وه په امتیانو کې چې کوم هغه ماشومان چې تر اوسه لا بالغان شوي نه دي هغه هم الله د قرآن حافظان جوړی هغه د الله د قرآن حافظان جوړ کړو د دې وجې نه چې کوم ماشوم د قرآن حفظ وکړو د هغه علوم حاصل کړه چې کوم به پیغمبرانو حاصلول ته ما ته وایي مولي صاحب
سچلو شو کو زما بچی حفظ کو زوام اے موری اے پلارا نن ستا بچی حفظ کو پا اسمان کے اللہ پرشتو تا وحی وکڑا اے پرشتو لاڑی شئی دا حافظ قرآن ملگری شئی پرشتی تپوس کئی دا اللہ نا اللہ سی چلو کو دا حافظ قرآن اعمال لکو نا اللہ مونگ سر لاڑی شو چی اعمال لکن کی پرشتیش تا زمانگ بس زیمواری اللہ تبارک و تعالی ورطا افرمائی اے پرشتو لاڑی شئی تاسو دا حافظ قرآن استقبال تور شئی تاسو دا حافظ قرآن سیکورٹی گارڈ لار شئی تاسو دا حافظ قرآن حفاظت کوئی مون خلق وایو کنا الکا سیٹ تا شئی ایم پی اے سے برا روان دے ایم این اے سے برا روان دے افسر را روان دے ملک را روان دے نواب را روان دے ٹوپک مار دی ورسرا دا سی وایو کنا ایم پی اے سے ایم این اے سے تلار پریدا سیکورٹی دا ورسرا ٹوپک مار دی ورسرا زواما ستا دا ایم پی اے سرا ستا دا ایم این اے سرا دا دنیا انسانان ٹوپک مار دی دا انسانانو سیکورٹی ورسر روان دا زما دا حافظ قرآن سر دا اللہ پرشتی پا سیکورٹی کے روانی دی زما دا دی حافظ پا دی سر چی دا سپین چپٹ کیا چولے دے زما دا دی حافظ چی دا تور پگڑی والدہ دا دی سر دا اللہ پرشتی پا سیکورٹی کے روانی دی زوم اے پلارا اے موری اے دا حافظ قرآن موری اللہ پتانن دا سی خوشاری راوستی دا چنن شپت مو دکے گا نن شپستا دا حافظ قرآن بچے کورت درگے دے پکڑ کے سملاستو ادوشو اے موری اے پلارا نن خوب مکوا راشد دی بچی سر تا دی ادرے گا او زانت دی نبی علیہ السلام دا حدیث رایات کا چی دا حافظ قرآن سر دا اللہ پرشتے ہوئی او آیا نن زما پکوٹا کے زما دا بچی سر تا دا اللہ پرشتے ناستی دی اے مورے اے پلارا نن چی پا دسترخان باندے ڈوڑی تکی ناستی او استاذ حافظ قرآن بچے ڈوڑی تکی ناستو ذات دا نبی علیہ السلام دا حدیث رایات کا چی دا حافظ قرآن سر دا اللہ پرشتی ہوئی او آیا نن زما پا دسترخان بانی زما سر دا اللہ دا رحمت پرشتی ناستی دی دا کمزوری مگنائی رونو دی مولانو تا دی طالبانو تا سپک مگو رہی زو تو گور تا سپک گورو دا دی قدر اللہ کوي دا دی تعظیم اللہ کوي ستا دا جماعت امام ستا پا کسے کے روان دے تال مخی تا درغے زتا تواما تا پا دغی زیبانی خپنی ولیشا دا مولی سیب تیر شوراو گرزا دا خپل جماعت امام تا دا شان گورا او زان تا دا نبی علیہ السلام دا حدیث رایات کا چی دا حافظ قرآن سر پرشتی روانی او آیا نن زمان دا کری پا کسو کے دا اللہ دا رحمت پرشتی گرزی تا امام تسپک گوری تا ملا تسپک گوری تا طالب تسپک گوری اللہ بدر تسپک گوری حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی من احان العالم
اهان العلم من اهان العالم چا چې د عالم ته سپک وکتل فقد اهان العلم د علم ته سپک وکتل من اهان العلم چا چې علم ته سپک وکتل فقد اهان النبي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته سپک وکتل من اهان النبي چا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته سپک وکتل فقد اهان جبريل د جبريل علیہ الصلوۃ والسلام ته سپک وکتل من اهان جبريل فقد اهان الله چا چې جبريل ته سپک وکتل د الله ته سپک وکتل او من اهان الله اهانه الله يوم القيامه چا چې الله ته سپک وکتل الله به ورته په ورځ د قیامت سپک وګوري کو عالم ته د سپک وکتل الله به درته سپک وګوري علماء او طلباء ته سپک مه ګورئ وروڼو کو زه تو قدر د عالم او د طالب نه کو قدر څوک کوي الله قدر څوک کوي حدیث مبارک کی راځي اذا مات حامل القرآن هر کله چې حافظ قرآن وفات شي اوحى الله الى الارض الله تبارک وتعالى زمکه ته وحی وکي الله تاكل لحما ای زمکه د حافظ قرآن غوښه به ګورې نه خوري د حافظ قرآن غوښه به نه خوري ازمکه دا د معمولی انسان نه دی درغلی د ده په سینه کې 6666 آیتونه مبارکه پراته دي د ده په سینه کې د بخاري احادیث پراته دي د ده په سینه کې د مسلم احادیث پراته دي الله تاکل لحما ازمکه د حافظ قرآن غوښه به نه خوري زمکه وای قالت الارض زمکه وای ای وربي ای زما ربا کیف اكل لحما زبد د وخت څنګه خورما وکلامک فی جوفی د چا پسنه کې جستا کلام پروت دی پزمکه باندې الله د حافظ قرآن وخت سکړی دی حرام کړی دی جواب ورنه راکوي ستړي الله پزمکه باندې د حافظ قرآن غوښې څه کړي دي حرام کړي دي دا نسبت په ما ته نه کوي چې دا مولي صاحب ویلي دي دا زه نه وم دا د دواړو جهانو سردار فرمایلی دي چې الله پزمکه باندې د حافظ قرآن غوښې حرام کړي دي الله علماو لیکلي دي وی په کوم مقبره کې چې حافظ قرآن دفن شي الله په دغه شپه باندې د تمام مقبرې والو نه عذاب پورته کوي الله دی علماو طلباو ته سپک مه ګورئ دا کمزوري مه حسابوئ الله به درته سپک وګوري دا د الله نازولی دی په مقدس مکه باندې حدیث مبارک کی راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من سلک طریقا یطلب فیه علما سلک الله به طریقا من طرق الجنه کله چې طالب د قرآن نه روان کله چې طالب د کور نه روان شي د قرآن د زده کړې دپاره روان شي الله تبارک وتعالی ورته فرمایي ای طالب ته زه مدرسې ته او ما درته د جنت لاره اسانه کړه وان الملائکة لتضع اجنحتها رضا لطالب العلم فرشتې د طالب قدمونو ته وزر ږدي الله تبارک وتعالی فرشتو ته وایي ای فرشتو دا کوم طالب چې په لار باندې روان دی دا زما ډیر نازولی دی زه نه غواړم چې د ده قدمونه د خاورو سره ولګي زه نه غواړم د ده قدمونه د کټو سره ولګي ای فرشتو دا زما نازولی روان دی د ده قدمونو ته خپلې وزرې خورې کوي الله بیا حدیث مبارک کی راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام
والسلام فرمایي وای د دپاره یستغفر له من فی السماوات ومن فی الارض د دې طالب دپاره د اسمان فرشتې او د ځمکې تمام مخلوق د دپاره د استغفار دعاګانې غواړي مغفرت ولا غواړي والحیتان فی جوف الماء په اوبو کې چې کوم میان دی هغه مولا او طالب له دعاګانې غواړي الله زه ته په طالب او مولا په جسپه کې بیان کوم ما تاسو یو مولا طالب له د اسمان فرشتې په هوا کې مارغان په اوبو کې میان په سوړو کې میږیان دعاګانې غواړي الله مولا او طالب ته سپک مه ګورئ مولا طالب ته سپک مه ګورئ دا د الله نازولي دي په مخ د ځمکه باندې دا د الله نازولي دي په مخ د ځمکه باندې دا نن سبا چې موږ د فتنو سره مخامخ یو دا ولې دا د علماو نه لرېوالي وجه ده او د آخري زمانې یو علامت دا دی یو نښه دا ده نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي خلک به د علماو نه نفرت شروع کړي د قیامت په علاماتو کې یو علامه دا ده نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي زر د چې په دې خلکو باندې به یوه زمانه راشي یفرون من العلماء والفقهاء چې د علماو نه به تښتي دا خلک به د علماو نه تښتي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي چې کله دا زمانه راله چې خلکو د علماو نه نفرت شروع کړو د علماو نه تېښته شروع کړه الله به په دې قوم باندې 3 عذاب راولي څو عذابونه به پرې راولي 3 عذابونه اول عذاب به پې الله دا تبارک وتعالی دا عذاب راولي يرفع الله البركة من كسبهم الله تبارک وتعالی به د کاروبار نه برکت اوچت کی الله تبارک وتعالی به د کاروبار نه اوچت کی داسې ده کنه یاره مولوي صاحب غټه تنخواه لمه د لاکو روپو د پاسه مې تنخواه ده خو چې 30 تاریخ راځي نو بیا پکې قرضدار یم داسې ده که داسې نه ده یاره مولوي صاحب غټ تاجر یم غټ دکان مې دی خو پیسې راځي او پوهېږم نه چې په کومه مخه ځي برکت پکې نشته دی زه وایم چې په رزق کې د برکت نشته دی په ځان باندې لږ سوچ وکړه په زړه کې به دې د علماو نفرت پروت وي ګورې اول عذاب به الله دې انسان ته دا ورکوي چې د رزق نه به وله څه پورته کړي برکت دویم عذاب دا دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ویسلط الله علیهم سلطانا ظالما الله تبارک وتعالی به پې ظالم بادشاه مسلط کړي ظالم بادشاه داسې ده که داسې نه ده هر بادشاه چې را باندې راځي تیر پې بخو که نه بخو هغې تیر ته بیا دعا کوو که نه کوو مونږ وایو د دې سپېره نه خو مړ هغه تیر ښه داسې ده که داسې نه ده سوچ وکړه ولې زموږ دا حالت دی ځکه مو دا حالت دی چې د علماو نه منفرت دی او دریم عذاب خو ډېر سخت دی الله دې فنا راکړي الله دې فنا راکړي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي کم انسان چې د علماو نه نفرت کو دی به د دنیا نه په داسې حالت کې ځي چې بغیر ایمان به پکې نه ایمان به پکې نه د دنیا نه به بې ایمانه رخصتېږي چې کم سړي د علماو نه نفرت کو الله اسې سوچ وکئ دا خبرې موجود دي که موجود نه دي دا ولې موږ دې حالت سره مخامخ شوي یو دا ولې موږ دې حالت ته رسېدلي یو دا ولې موږ دې وخت ته رسېدلي یو چې عالم ته څوک نیمه ګنټه ناسته نشي کولی او اجراګانو ته شپې رونی داسې ده که داسې نه ده الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي مفتی صاحب درته ډېرې ښکلې خبرې وکړې
ډېرې سپینې خبرې وکړي د دې معاشرې چې کوم مخ ته هغه درته مخامخ وښودو. الله ورونو د علماو طلباو سره مینه ساتئ، محبت ساتئ. حدیث مبارک کې راځي، یو خبره درته کومه، د دې علماو طلباو سره مفت مینه کوئ، مفت خو به جنت ته بیایي. ما دې خبره پوه شوه که پوه نه شوئ؟ دا خبره کوم، خبره ختمه، ما ته پته ډېر ستړي چې مولي صاحب څه کیسې دي. داسې ده که داسې نه ده؟ د علماو د طلباو سره مفت مینه کوئ، مفت جنت ته ځئ. ته به اوس وایې چې مولي صاحب ډېره غټه دعوه دې وکړله، دا به وایې که به نه وایې؟ زه نه وامه. حدیث مبارک کې راځي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اجتمع العالم والعابد على الصراط، یو روایت کې راځي على باب الجنه. د قیامت ورځ ده، میدان محشر دی، الله تبارک وتعالی به مولي صاحب ته وایي زه جنت ته، او دلته کې امیر صاحب ته به وایي تم زه جنت ته. نو یو طرف د مولي صاحب دی، بل طرف داسې عبادت گزار دی امیر صاحب دی، دواړه به د جنت په دروازه کې یو ځای شي. الله تبارک وتعالی به عابد ته وایي زه جنت ته او په خپلو عبادتونو باندې نعمتونه حاصل کا. نو امیر صاحب به جنت ته لاړ شي، نو مولي صاحب به هم به ډېر وکاږي چې زه هم جنت ته لاړ شم که نه. نو الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي قف هاهنا، دلته کې لږ ودرېږه، ته چېرته ځې؟ د جنت په دروازه کې به ودرئ. مولي صاحب ولاړ دی، پریشان دی، الله د جنت په دروازه کې ایثار کړمه، هسې نه چې د دې ځای نه را باندې چېرته فیصله وشي چې جهنم ته یې وولی. الله خو لوی ذات دی، څوک دې تپوس کولی شي؟ نو مولي صاحب به د جنت په دروازه کې ولاړي او مقتدیان به راځي جنت ته به داخلېږي. نو زه په خپلو بیاناتو کې کله کله وامه، هماسې څه مو خیال دی چې د جومات ته امام د جنت په دروازه کې ولاړ او د مقتدیان یې پرې راشي او دوی جنت ته لاړ شي. دوی خو به یو بل ته سترګې ووایي، خو سمې چې سړی خو یې رانه سیټه کړی دی. څه مو خیال دی؟ لکه چې موږ خو مولي صاحب کې صرف ځای ګورو که نه. نو چې مولي صاحب د جنت په دروازه کې ولاړ دی، مقتدي جنت ته ځي، نو دوی خو به سم چل هلته وکړي، نو چې ډېرې چغې راته والي، سړی خو یې سیټ ته ودرولی دی. نو الله تبارک وتعالی به مولي صاحب ته وایي قف هاهنا، دلته ودرېږه، ته مه ځه جنت ته. دی پریشان دی، کیدای شي د دې ځای نه را باندې فیصله وشي چې جهنم ته یې وولی. الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ای مولي صاحب، ای قاري صاحب، ته مې دې له نه یې ودرولی چې تا جهنم ته لیږم؟ الله څه له دې ودرولی ما؟ خلک راځي جنت ته ځي او زه د جنت په دروازه کې ولاړ یم. نه که نه، دا نور خلک ځان ځان له جنت ته ځي، یوازې جنت ته ځي. او چې تم یوازې جنت ته ځي نو پته او په دوی کې خو فرق پاتې نه شو، تا کې خو فرق پاتې نه شو. الله څه وکړمه؟ نه که نه، ته به ځان سره نور کسان جنت ته بیایي. الله څومره بوځم؟ 10 تنه نه، 20 تنه نه، 100 کسان نه، 2 لکه نه، څومره بوځم؟ حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالی به ورته فرمایي هر هغه انسان د ځان سره جنت ته بوځه چې ته ورسره مینه کوې. تعداد معلوم دی؟ نه. مفتي صاحب یو خبره وکړه چې تا د مولي صاحب قدر کړی او عزت یې کړی که نه، او الله تبارک وتعالی له پول اختیار ورکړي چې د چا سره مینه کوي ځان سره جنت ته بوځه. نو هغه ووایي یاره دا پلانکې حاجي صاحب پکې ولې نه بوځم؟ د خو زما ډېر خیال ساتلی و، بیایي به دې که نه به دې بیایي. او چې تا ورله زړه سوی نو خو چې تا په جنت کې هم په سترګو به بیا بد لګي.
صحیح ده کنه چې په جومات کې دې ولا زړه څه وایي خبرې دې ورته کړي پنځه منټې به بار بار غړۍ ته ګوري لکه ټیم په لکه د خدای مسلمانه څه تاڼې ته خو نه راغلی جومات ته راغلی دا خو جومات ته تاڼه خو نه ده چې پنځه منټه د پاسه شو په تا وارخطایي ده دا خو انسان دی دا مولا او دا خو د منافق علامت ته حدیث مبارک کې راځي وی منافق انسان په جومات کې تنګيږي نو کوس مولوی صاحب چې پلان کې چې منافق ته ځکه په جومات کې تنګيږي نو بیا به دنیا په سر راغستي جماعت منافق وي نو ته چې په جومات کې تنګيږي نو منافق به درته نه وي څه به درته وي نو تنګوي علما او طلبا نه د دوی سره مفت مینه کوي نو داوا مې درته صحیح خوا مې د طلباو د علماو سره مفت مینه کوي مفت خو به جنت ته بیایي نو چې الله ول اجازت ورکړي چې څومره سره خلکو سره ته مینه کوي ځان سره جنت ته بوځه تا به پکې بیایي که نه به بیایي چې مینه دې سره کړې ده تا به پکې بیایي که نه بیایي ضرور به دې پکې بیایي اوس پته وایي چې د مولي صاحب په خپله څه پته لګي چې دی جنت ته ځي او که نه ځي الله چې دې سینې ته 6666 آیاتونه داخلي دا جهنم له داخلي الله چې دې سینې ته د بخاري حدیث داخلي دا جهنم د پاره الله چې دې سینې ته د مسلم شریف احادیث داخلي د جهنم د پاره الله تبارک وتعالى دا علما پیدا کړی دي جنت لا په مخ د ځمکه دا اړولې شوی مخلوق ته دا الله چون کړی دي اړولې دي غوره کړی دي او د علماو طلباو نه نفرت مکوئ ورنه په اولاد کې به د عالم او حافظ پیدا نشي مولانا محمد عمر فالنفوري رحمه الله په خپل کتاب کې لیکلی دي وی کم انسان چې د علماو نه نفرت کو په لسو پیړو کې به الله د په اولاد کې عالم او حافظ پیدا نه کړي کم انسان چې د علماو نه نفرت کو لس پیړۍ لس پوشته به د عالم او د حافظ نه محروم وي داسې ونه کوي د علماو طلباو نه نفرت ونه کوي د علماو د طلباو سره مینه کوي محبت کوي او مولانا صاحب مدرسې ځمکه اخیستې ده ځمکه اخیستې شوې ده پیسې ادا شوي دي الله زه خفه په دې شمه چې په یو علاقه کې مدرسه یو غم قرضداري ما ته ډیر افسوس راشي ما له د اوبه دلته کې یو حافظ قرآن راوړي که نه ما واغستې و مې نسکلې دلته مې کېښودې ما له افسوس راشي چې حافظ قرآن جب ګرځوي او تاسو ناست یې قسم په الله د جړا مقام دی ما به حافظ قرآن اوبه راوړي زه به د حافظ قرآن د لاسه اوبه اخلم اسکم دی افسوس دی که نه دی حافظ قرآن ته به ته وایي چې ما له اوبه راکړه زه تږی شوی یم د الله نه لږ ویرېږئ د الله نه ویرېږئ حافظ قرآن ته سپک کتل دا د الله کلام ته سپک کتل دي تاسو به دا حدیث ډېر اورېدلی که نه چې یو حافظ قرآن به ځان سره څو تنه جنت ته بیایي جواب راکړه څو تنه به بیایي دا ټولو ته ښه یاد دی ځکه چې ته وایي چې ما خو پکې م یو تیار کړی زه به پکې م جنت ته ځمه شارحینو د دې په حدیث په شرحه کې لیکلي دي وایي په دې لسو تنو کې به هغه کس نه وي چا چې حافظ قرآن ته سپک کتلي په دې لسو تنو کې به هغه کس په دې لسو تنو کې به هغه پلار نه وي کوم پلار چې حافظ قرآن بچي ته سپک کتلي په دې لسو تنو کې به هغه تره نه وي کوم تره چې حافظ قرآن وراره ته سپک
سپک کتلی په دې لسو تنو کې به هغه ماما نه وي کوم ماما چې حافظ قرآن خورۍ ته سپک کتلی په دې لسو تنو کې به هغه رور نه وي کوم رور چې حافظ قرآن رور ته سپک کتلی ته حافظ قرآن بچی ته سپک ګوري او کوم بچی چې د نوکر دی یا په بار ملک کې تاله پیسې ګټي تا هغه ته دروند ګوري دا پلار چې حافظ قرآن ته سپک کتلی دی به جهنم ته رواني حافظ قرآن به راشي سفارش به کوي الله تعالی ته ویلو چې لس تن به ځان سره جنت ته بیایي الله زما پلار جهنم ته روان دی الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ته د متعلق پر راته سفارش ځکه نه کوي چې د تا ته سپک کتلی او تا ته سپک کتل دا زما کلام ته سپک کتل نو کم پلار چې حافظ قرآن بچی ته سپک وګوري که نه دغه پلار جنت ته نشي تللی بل کم کجا دی چې هغه به حافظ قرآن ته سپک ګوري او دی به جنت ته ځي څه مو خیال دی لاړ به شي جنت ته داسې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي او د غنټې د نشان در سره کلک کړئ تاسو ته آینده نوې نوې ویډیوګانې مخې ته راځي او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریکه کړئ او په کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله لازم ولیکئ ډېره ډېره مننه والسلام